ما درته ویلي چې دا سفر د معراج په ډېر لږ وخت کې شوی دی. دومره وخت کې علما وی شوی دی چې نبی علیہ السلام تنو بسترې نه پاسېد چې واپس راته نو بستره همغسې ګرمه ولا یخه شوې نه وه او کوم زنځیر چې راغورځولی و دروازه کولو کړې وه نو زنځیر ړقېده نو چې واپس راغی نو لا ړقېدلې بند شوي نو همغسې ړقېده. اوس ته به وایې دا څنګه په دومره لږ وخت کې بیت المقدس ته لاړ، په لارې پکې ځای په ځای منځونه وکړل، بیت المقدس کې د پیغمبرانو ته منځ وکړو او ما تېره جمعه ویلي و چې هلته تقریرونه وشو، بیا اسمانونو ته لاړ او په هر اسمان کې د پیغمبرانو سره ملاقاتونه وشو، الله سره ملاقات وشو، جنتونه دوزخونه ولیدل. دا په دومره لږ وخت کې څنګه کېږي؟ دا به ستاړه کې سوال راځي. یا په دې بره چې خطه نو دې بره بعضې خلک اعتراض کوي یاره بره چې څنګه خطه د دې ځای نه نو لاره کې بعضې ځای کې خلا ده، هوا اکسیجن نشته، بعضې ځای کې یخني ده. دا څنګه په دې لاړ نبي علیه السلام؟ د ټولو نه مضبوط جواب یې دا ده چې دا د نبي علیه السلام لویه معجزه وه او معجزه دې ته وایي چې د پیغمبر نه داسې کار صادر شي چې هغه د عقل او د عادت نه خلاف وي. لکه د حضور پاک د ګوتو مبارکو نه چې اوبه بهېدلې نو ګوتو نه د چې اوبه بهېږي، دا خو د عقل نه خلاف، دا معجزه وي. یا لاس کې به یې کاڼي نیوله او کاڼو به تسبیح وی سبحان الله سبحان الله، نو د کاڼي تسبیح څوک کوي؟ کاڼي له ژبه کم ده او غاښونه کم دي او هغه تسبیحات به صحابه واورېدل، یوازې نبی علیه السلام نه. دا معجزه شوه. یا حضرت عیسی علیه السلام به مړې جمدې که د خدای په اذن او خبرې به یې وکړې نو مړې جمدې کېږي. یا لون له به یې په سترګو لاس راخ که لون به جوړ شو. دا پیغمبر چې داسې کار وکړي چې هغه د عقل او د عادت نه خلاف وي هغې ته معجزه وایي. نو د معراج دا سفر دا د نبی علیہ السلام مبارک عظیم معجزه وه. اوس خواړو سوال ته ضرورت هم نشته. اوس خو دوی راکټ وخیجئ پکې یو دوه قسم ناستي، درې قسم ناستي او سپومۍ ته ورسېږي. دوی په خپله وایي سپومۍ ته وخته نو په لاره دا یخه هوا چې ده او د اکسیجن چې نشته، ته ځان له د اکسیجن انتظام کې او سفر کې او په هغه یخنۍ کې ستا راکټ روان دی، مریخ ته خیږي او سپومۍ ته خیږي، نو پروردګار دې انتظام نشي کولی؟ بېشکه کولی شي. د خدای لوی قدرت ته معلومیږي، لوی قدرت. ځکه خو الله قرآن شریف کې فرمایي سبحان الذي اسرى بعبده. سبحان زمونږ دا طالبان وی دا د تعجب په ځای کې استعمالیږي چې یو داسې کار وشي چې هغه انسان ته عجیبه ښکاري نو عرب هغې نه په سبحان تعبیر کوي. سبحان زما عقل خدا نالي چې څومره دومره لږ وخت کې دا لوی سفر څنګه وشو. او د بعضې کافرانو عقل وی یره دا لږ وخت کې د اسمان ته ختل، بیت المقدس ته تلل، دا څنګه په ویښه ارسو شو؟ نو الله وی چې ستا عقل ناقص دی، ستا عقل کمزوری دی، ستا عقل هغې ته نه رسی. د الله قدرت لوی دی. سبحان الله د هر عیب نه پاک دی. ما کې عیب دی، تا کې الله کې نشته. دا د خدای عیب نه دی، دا ستا عیب دی، ستا عقل هغې ته نه رسی. لکه د کب مثال به درکړم، په دریاب کې یو کب دی، نو که دې کب ته وایي چې بار اور دی نو د کب عقل اورلی نه اخلي. که د ډېره مو وایي چې او کب ته واچې په زړه کې دا خبره چې بار اور دی، اور ګرم دی، نو کب په عقل او د کب په ذهن کې د اور تصور راتلی نشي. کب نه مني دا خبره، خو په یخنۍ کې په اوبو کې منډې تړلی وي دا اور نه څه خبره دی او د اور د ګرموالي نه څه خبره دی. که ته ډېر وایې چې ګرمي د ګرمي دا وي په قلار کې نه ګرمي نشته،
ګرمۍ نه غریب خبر نه دی او نه د ګرمۍ احساس هغه سره شته دی. نو ستا مثال هم د هغې کب دی چې اوبو کې دریاب کې خو هر څه نه خبر، خو د اوچې د غرونو د کاڼو د دنیا نه دی خبر او نه دا د هغه په عقل کې راتلی شي. نو الله وی ای انسانا ګورې ستا عقل کې نقصان دی، په تا کې عیب دی، ته دا سوچ نشي کولی د معراج د سفر، نو دا عیب ستا دی، ګورې دا د الله نه دی. سبحان الله د هر عیب نه پاک دی. الله چې سوی کوي، الله چې سوی کولی شي، دا الله لوی قدرت دی او د خپل قدرت لاندې دا دنیا د خدای تابع ده چې الله سوی نه کولی شي. الذي اغا الله اسرا بعبده چې د شپې بوتللی وکړل په خپل بنده، د شپې یې بوته. اسرا د شپې سفر ته ویلې کېږي. فاسر باهلک، حضرت لوط علیہ السلام ته الله تعالی فرمای فاسر باهلک بقطع من الليل، وی د شپې د خپل بال بچ وباسا. فاسر باهلک د شپې وباسا. نو اسرا د شپې تلو ته وی اسرا بعبده او سوکې بوتلل، بعبده خپل بنده بوتل، عبد بنده خپل. او عبد څه ته وی؟ روح او جسد وجود او د روح دواړو مجموعې ته وی. بعضې صحابه کرامو هغې به وی دا معراج په بدن نه دی شوی، وی دا په روح سره شوی دی. لکه خوب کې چې سړی یو خوب اینی، دا د خوب معراج دی، د ویښې نه دی. نبی علیه السلام وجود مبارک په خپله کوټه کې او په خوب کې دا ټول سفر شوی دی، خوبي سفر و. الله وی نه بعبده، دا هر چا خپل ریوي. عبد څه ته وایي؟ روح نه دی تللی، بنده تللی دی. بنده د روح او د بدن د دواړو مجموعې ته وایي. او سبحان د تعجب اله انسان اخلي چې بدن او روح دواړه تلي. که یوازې روح تلي دا سره تعجب خبره نه ده. دا روح خو د هر چا سفرونه کوي. ډېر خلک جنت په خوب کې ویني که نه ویني؟ دوزخ ویني په خوب کې، مکه ویني په خوب کې، مدینه په خوب کې ویني. ته اوده دلته په تورنګزو کې پروت او روح دې په امریکا کې چکرې لګوي، په بیت الله کې چکرې لګوي. نو روح خو د هر چا په منډه تړلی دی. دا سره تعجب خبره نه ده. سبحان د تعجب اله راځي چې روح او بدن دواړو سفر کړی دی. اسرا د شپې تلل کړي دي بعبده، بنده خپل، دا روح او بدن دواړه یې بوتلی دي. لیلن، نو اسرا د شپې تلو ته وي. دا لیلن پکې ولې راغی؟ علما وی دې کې اشارت دی چې دا په ډېر لږه شپه کې شوی دی. تنوین د تنکیر د تقلیل لپاره دی. اسرا بعبده، د شپې یې بوتلی دی خپل بنده، روح وجود دواړه ولا بوتلی دی، یوازې روح نه. ځکه تعجب دی. او لیلن لږ د شپې لږه حصه کې، پوټې نه حصه کې دا کار شوی دی. او کم ځای نه بوتلل کړی دی؟ من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى، د بیت الله د جومات نه بیت المقدس جومات پورې، بیت المقدس چې ورته ته وي، هلته یې بوتلی. نو دا خو اسمانونو ته تلل شوي دي. د هغې ذکر دلته رانغی، د دې دوو جوماتونو ذکر راغی. نبي علیه السلام ته دا خبره ښیي چې یو قبله دې دا ده، بله به دی هغې ګوري. دا یو قبله دې دا ده، بله هغه د پیغمبرانو وا قبله به مستی، او هغه قبله پورې به مسته حکومت رسي. لکه دلته د حکومت هغه قبله ته به د حکومت رسیږي. او قبله خو د انسان د عبادت یو ډېر لوی اهمیت لري. الله ورته ښیي چې ستا دین لکه د پخوانو پیغمبرانو د دینونو پورې محدود دین نه دی، دا یو عالمگیر دین دی. د شپې که تلل وی نو کافرانو به اعتراضونه، که د خوب تلل وی نو کافرانو به دونه اعتراضونه نه وی کړي، هغوی په اعتراضونه وکړل. او بیا د ابو جهل او بعضې داسې د 2-3 ورځو مسلمانانو 2-3 ورځې په اسلام کې شوي وي یا 15 ورځې، هغه مرتد شو واپس. هغې وي دا به څنګه چې دا ویښې تلل شوي دي اسمانونو ته، دا خو زموږ عقل نه مني. نو که دا خوب تلل وي نو د هغې نه څوک مرتد کېږي نه، هغه بیا هر سړی مني. وما اریناکه څنګه دي رؤیان الا فتنة للناس، د بعضې خلکو دپاره یو لوی فتنه وګرځېدله. چې نبی علیہ السلام مبارک واپس راغی نو ام هانئ ته الوی، ام هانئ وی زه خو توده وی او زه خو د دې خپلې کوټې نه ستا د دې کوټې نه دغسې 2 فرشتې رالې او په مخ به دومره عجیب و غریب سفر وکړو. په ویښه وی وی چا تعلو نه وی ګورې ولې وی اوس به دا خلک پراپېګنډې در پسې نورې جوړې، څوک په 100 یو څوک په 100. پام کوه چاته غږ ونه کړې. نبي علیه السلام وی څنګه حل نه ویم، الله بوتلم، دا خو عظیمه کارنامه ده.
ما له خو خدای لوی کرم په مو کول لوی احسان یې را باندې وکړه څنګه ونه ویل نو راغی نو ابو جهل ولې د ټولو نه مخکې په مخه ورغی نو ابو جهل ته تپوس کوي وایه که نه هلکه نن څه نوې ناشنا ماشنا خبر د سره شته که نشته مذاق یې کو ټوکې کولی نبي علیه السلام وفرمایل ولې نه نوې خبر شته وی څه دی وی بېګا په لږ وخت کې خدای بیت المقدس ته او د بیت المقدس نه بر اسمانونو ته او د اسمانونو نه پورته د الله ملاقات او بیا جنتونو دوزخونه راته خدای ښوولي دي وی دا به په ویښه یې که نه په ویښه تللی وی د خلکو مخکې به ووایې هغه مطلب دا و چې دا خو د خلکو مخکې دا خبره د کولو نه ده د خلکو مخکې به ووایې وی او بلکل وی هم د خلکو مخکې بس خلکو ته ابو جهل چغې کړې بس ابو جهل خو خوشحاله و چې ودرېږه داسې خبره وکړه چې دا ډېره د قابله د منلو نه ده نو دا ټول خلک به ترې بدګمانه شي دا خپل به هم ترې اوس پردي شي دنیا پرې راغونډه کړه راشه که نه ویدن خو دا ملګري نور څه وایي وی څه وایي نو نبي علیه السلام ورته دا ټوله قصه وکړه ګوره د خدای پاک پارشي کې حکمت وي که پیغمبر علیه السلام داسې وی چې راشي د ما د معراج سفر شوی دی او د هغې بیان کوم نو کافرانو خو به غوږونو کې ګوتې منډلې چاته یې د پیغمبر علیه السلام خبره منله او غوږونه کې به مالوچ ورکول وی جادو را باندې اثرونه کې نو خدای والا داسې یو فضا جوړه کړه یو فضا ورته داسې جوړه کړه چې په خپل هغې مطالبه کوي مونږ ته وایه او د مسخرې او د ټوکو په بنیاد یې مطالبه کوي نو حضور پاک ورته ټوله قصه وکړه چې قصه یې وکړه نو هغوی لاسونه ټپول شروع کړل او شپیلي والې شروع کړل او خنداګانې شروع کړې وګورئ ورته په دې دومره لږ ساعت کې یو کس ورغی تپوس